داستر کی موکگی ور پس استور غوند نشی هر سوخ چې دلته نمر غوند خیالات ساتي بزلکی بلنه ور کومه تاسو د دې خاورې سره زمونږ سره په ججمنت کې یو نوم یو غزل به ما ډیر په شو کوریدو ډیر مزه به کوله نن خوش نیکبرغی ده چې د ریډیو پاکستان دوه درې پروډوسر زمونږ سره په میز کې ناست یو کتا سره ګلنار بیگم نوم اورید نو غم د ریډیو پاکستان یو کنټریبیوشن وو چې د رشید لیدی خان صاحب لدیزه یو هنر اوچت کو او هغه پروډوسر ننوم زمونږ سره ناستی شاید تاسو ته پته نه لګی خو دغه هنر هغه ننوم ګوري او چې کم ضرورت شنو دغه یو لړۍ هم شته دی چې ری په ویخه راشه چې په خوبونو کې راځي زما د زړه سپرلی اته مې خیالونو کې راځي را غواړم سردار بنو سیسه Mula saiba, jana ramzuti, urtanu kura tavizuna.
بشیم دما دستور کوشندو ایرتنا